چې بندې کنه دا اولی بندې او سونه وخت نه بند خانګي او شپږو اترو دي رول بندې دبره شوکابات کې کله چې دقیقې په کار دي دوله چې شپې دا کار کولې دا عوام ته بدمه تکلیف او دمه دغه نه رسېدو عمران خان وجه مات تبدیلی دغه په کار چې د هر عوام ته سہولت د کولې سہولت پکې رښتیا عوام ته دا وګوره څوک دا خو د لسو منټو لاړ کنه سونه ګنټو کې دا ګاډي دا خلک په نیمه ګنټه کې څوک رسي څوک په ګنټه کې رسي چې مریض راشي هغه غریب په یو ځای کې پساوي په بل ځای کې پساوي دا خو عوام سره زیاتی کولې دا خو نشته کنه چې زیاتی کوي ټول عوام سره لګا دا هغه چې یو هسپتال ګاډي رسي مریض پکې ګنټه ګنټه وراړي زه ته نه رسي عوام نه رسي دا روټ ولی بندې یار دا روټ د دې نه سوی مورس دا او بل سوی مورس نه دا هم په نه دا شاندې بنې دي تر دې خلکو د ډېر سخت مشکلات دي مونږ دې دغه تا او ټریک پولیس دا دې خلا او کوم دا بیل کو چې دا روټ به سر تر دې خلکو لپاره اسان نه شي په دې باندې اوس تک مخې امبولانس کو دې دا غو غنو واخده شته او دې دغه کو دې چې چا دې دغه نه میلایو دولار لار نه میلایو دا او دا روټ چې دا ډېر تک روټ دی بره مهرباني دې وکړي دې روټ په رسنه سره دغه دا مخې ته مخې باندې دا کې کار کوي کنه دا شریف بابا دا پول چې دی خو یو ځای دې پول مثلا نه دا هر ورځ چې پېنې دې پول نه مخې باندې دا پلو دا شاندې دا باندې کې دارو بره مهرباني دې وکړي دا وکړه موټه موټه وایو چې دې روټ سر تر سره سهل راو وایي دا دا چوک نه ولا دا غبر سره پوری دا پېنې او سونه ګنډې باندې دا د پدری پدری ګنټې دا روټ پېنې دلته کې خلک به پاسا بيږي نمو دلته کې کاک سي ودرې د چې چم پېدار سودا خر سو کودل دغه نه سره پارکینګ سي تنظیم شته بل دا روټ دې وځي د لاس ډېر سخت تک نه مو دي دا وکړه دا دغه کو اپیل کو چې د دې سره سبندوبس وکړي شي.